ابی وقاص درې زامن دي، یو سعد دی، یو عمیر دی، یو عتبه دی. عمیر ته وګوره ورکوټه ماشوم دی، مې وزل تاسو ته ذکر دوزل کړي تقریبا ورکوټه ماشوم دی. امام الانبیاء صلی الله علیه وسلم توید الله رسول استا ناموس باندې جنگ کول غواړم، کافرانو له سزا ورکول غواړم. سردار کونین ورته وی ډیر ماشومي تورې دې زه ته ځوړند کړو، تورې دې زه تسمه لګیدلی، هغه تسمه چې دا هغه نه هغه توره پزما کرا کاګل شونه چې دې روانو تورې بور بس شړنګ شړنګ आवाज کو. امام الانبیاء صلی الله علیه وسلم ورته بچی ته وګوره ته دومره چې لا د تورې برابر هم نه او ته وای چې زستا د ناموس جنگ کوم نو ته ماشومه هغه چې دغه تسمه دې ځکه وتاړله دا تورې داسې برکړه هغه بیا شاته را کاګل شو. امام الانبیاء صلی الله علیه وسلم هغه ته وای بچیا خیر د صبر وکړه لوی شنو ته د جهاد ټول مواقع مخامخ دي. اوس دغه ځای سوچو کا زما استاد ماشوم د پلار نه موټر سایکل ضرور غواړي، چابي د گاډي ضرور غواړي، زما استاد ماشوم لوی موبایل غواړي، پاپا ګوره ټچ موبایل، ابو مال ټچ موبایل، زما استاد بچي خوشحالي غواړي، سیل غواړي، دغه د پاره به ضرور وجاړي. لیکن حضرت عمر بن ابي وقاص د پاره جاړي ورکوټه ماشوم دی، هغه په جړا شو ډېر چغه والے جړلې خلک تپوس کوي دی والی جاړي وې د محمد رسول الله جنگ ته کافرانو سره نه پریږدي دغه د پاره جاړي. امام الانبیاء راو وخت په سره ورل راس راکا غلو. امام الانبیاء صلی الله علیه وسلم ارشاد فرمایلو بچیا چې ته دومره مینه په ما باندې او زما په ناموس باندې او زما کتاب قران الله مال راکړې زما پر رب دومره مینه لاړ شه بچیا ته اجازه ته په کې دغه سي جنگيګا تورې راغسته دا محدثین والی سیارونه تاسو کا په دواړه لاس باندې تورې نیولې دا ځکه چې په یو لاس خو چلول نشي تورې درنه دا ا دې ورکوټه ماشوم د داسې ور سره تاویږي او هغه تورې په دواړه لاس چلی او کافر له بل ځای لرا بغول روغ دی خپل ور لرا بغي پړ مخې را غورځي. په دغه حالاتو کې یو کافر تورې راغله داغه گزار راغې حضرت عمر نه دا سرو والو خدته ته غورځولو د په دغه حالاتو کې د شهادت نصیب شوه دی. حضرت صاحب بن ابي وقاص ته وګوره د لوګي زمانہ خپل بیانې د دین د پاره هغه وی شعب ابن ابي طالب کې وای پدې کې مونږه قیدو په شعب ابن ابي طالب کې چې کله مونږه قیدو نو یو ځل د شپې ډیره زیاته لوګوا مونږه خوراک خو ملاويدونه اسکاک ملاويدونه کافرانو په پابندي لګولې وا چې دا کم خلک پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره ګرځي یا ور سره ناس دي له وسوک ډوړې نه ور کوي لکه زمونږ په غازیانو باندې بازي پابندۍ لګېدلې وي چې دی له جیل کې سوک خواته نزي لیکن قسم دې داغي باوجود لوی افسران بدل لاس به ورلخولول چې بچي دا لاس را کدا در لخول کوم ځکه ستاد لاس به یا گمل راغستی یا بستاد لاس کان راغستی او د پیغمبر دشمن لبه را بغولي. خیر بہرحال دغه صحابه کرام حضرت سعد بن ابي وقاص وای زور کوټه ماشوم وای د شپې ملاس تو لوګوا کافرانو پابندی لګولې وا چې د پیغمبر ملګرو سره بسوک خبرم نه کوي بدی بسوک شیم نه خرسي دین بسوک شی اخلم نه د دې به هر قسم بدی باندې پابندی دي سره بل چا تعلق ني. حضرت سعد بن ابي وقاص وای زه ماشوم وای یو شپه ما دا سخپواله وای اچانک په خپم نرم څه شی ولګیدو اوس داغه د لوګي دی حالت تو ګوره وای لوګي نه ماته سخکار هدل نه شپه دا تیار ده دیو وغیرہ مون سره نو وای ما چې دا څه خپواله نو خپم په یو نرم سیزو لګیدا وای ما زر واغست هغه مې وخړو تیر مې کړو وای قسم دې کما ته نه پوری پته چې ما څه شي خړلې ده دام را دبد نشته مار مې وخړو لړم مې وخړو چرمخکې مې وخړا بل څه شي مې وخړو ما ته وېدا علم نشته او د ډیر لوګي د لاس ما دغه وخړو لیکن محمد رسول الله سره کلک ولاړو. اس هغه صحابه امام الانبیاء لیدو امام الانبیاء ور سره مخامخ دي امام الانبیاء صلی الله علیه وسلم بداغي سفارش کوي چې الله دما د پردا قرباني ور کړی دا قرباني ور کړی دا زمونږ په ژوندۍ کې زمونږ ګناهونو د چې مونږ ګورو مونږ حیران شو د صحابي د یو صحابي ژوندۍ ته پنن دور کې چې څومره جنبي خلق د په کائنات کې دا ټول اولیاء او دا لوی خلق دا علما فقها دا عام خلق عاشقان رسول دا ټول راجم کې د یو صحابي د دغه یو نیک عمل ته زمون عملونه ټول نه رسیب ولی زکه چې زما بارک الله نه وای چې رضی الله عنهم ورضوا عن صحابي بارک الله فرمای رضی الله عنهم ورضوا عن زما استاد بارک الله نه فرمای الله دا نه دی فرمایلی چې اولئک هم المؤمنون حقا صحابي بارک الله فرمای اولئک هم المؤمنون حقا زما استاد بارک الله نه دی ویلی چې والذین معه الشداء علی الكفار رحماء بینهم صحابي بارک الله فرمای والذین معه الشداء علی الكفار رحماء بینهم او دا غیب باوجود
دغه صحابي چې زما پیغمبر صلی الله علیه وسلم ستا پیغمبر صلی الله علیه وسلم ارشاد فرمای اصحابی کالنجوم بهی مقتدیتم اهتدیتم زما صحابه په شان د اسمان د ستورو دي د هر یو تابعداري چې تاسو کړ تاسو لارو مونږه یعنی دی یو سړی بارکه د الله دا ویل چې دا څومره دي شماره مکوا پدې کې په کم چې تاګو تکي خود چې دا زما رهنما دي الله وي بس دا ستاره رهنما دي مونږ کو دې ځکه وګرځو ک په لکونو مونږ ټول ولاړو مونږ یو قسم دا داونه شو کولای چې زده چا رهنما جوړې دې شم ځکه ما تخبل ګنا معلومي بل تخبل ګنا معلومي بل تخبل ګنا معلومي زما الله زما بارک فیصله نه کړي زما الله زما بارک فیصله ډیر عجیب ده یعنی په دې کائنات کې دی یو انسان بارک ته نشي ویل چې د جنت ته ځي ته حتمی نشي ویل چې بارک دا ویل شي چې زما الله نو امید ده چې د جنت ته ځي د په دین ننګ کړي ده د غیرت کړي ده لیکن صحابي بارک ته ویل شي د جنت ته ځي ځکه الله وی اولئک هم المؤمنون حقا او الله فرمایي اولئک الذين انعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن اولئک رفیقا چې پروردگار د چا بارک داسې فیصلو کی اب څومره لوی خلکی او هغه سړی وای چې زه شپې پروت ما ته خوراک نه ملاوېدو زما په خپه باندې نرم څه شی ولګېدو ما وخوړو وای په ژوند کې ما ته پته نه لګېدلې چې هغه څه شی یا سات بن ابي وقاص بیا څه وای وای اورت پر شاب دی طالب ګډېره ټوګي هغه څه چا بیر کړم چې ما ته خوراک څه شی ملاو شي وای اچانک داسې یو شی ولیدو ما سره په لاس واره پس ما کپروتو پس مکم چې شی پروت وای مونږ به ورتلو وای ما وکړه نو څه شی پروت وای ما چې راواغست او می کته داسې دوړې می ته وسندلې وای هغه زړه دوخ سرمن چرته ټوټه پرتا وای ما زر زر راوړه او دوخ هغه سرمن می وینځله صفا می کړه زر زر می نور ته وچکړه او بیا می په یو ګټه کې خدا په بل ګټه می هغه وړکړه هغه نه میزان له پودر جوړ کړ په ګټه باندې هغه سرمن خدا بل ګټه باندې وړکې ځان نه می دا هغه نه وای پودر جوړ کړ نو وای ما به صرف دا کول پاغي به زما معده ته لغوندې خوراک ملاوېدو چې دا پودر نو ما یو تلې راواغستو تلې کې به مې واچولو هغه به او خړ ور پسې به مې وبوس کړي نو ما به پورا ورځ پاغه خوراک تیرولا سوچو کہ صحابی زندگی تھا داس صحابہ دی امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم یو صحابی نے تپوسو کا صحابہ اولا سردار کونین لیگل غالبا حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ موجود دے امام الانبیاء ور لکجوری ورکل ټول لخر په یو بل کې وش مارلې یو چې سوسو کجوری ورسیدن یو بل توي خچ 15 کجوری دی 15 ورځې زمون گزاره کوي یعنی په یو ورځ کې په پورا 24 غنټې کې یوې کجوری سره گزاره کوي او بیا هم د کافر خلاف اعلان حق کړي دي کافر خلاف جنگي او په دغه ورځ کې په ټوله ورځ کې یو کجوره ملاو شو صحابه وایي چې دغه کجوري به مونږ خوړې نو اډوکی رمضان سره جمع کول وای بیا چې مونږ سوچو چې کجوري خو مونږ وخوړې صرف اډوکی پاتې شوی دي هغه اډوکی مونږ وړکړل بیا به اډوکی مونږ یو اډوکی یو ورځ غتلې خوړو به مور بس اسکلي بیا هغه باندې ژوندۍ مونږ تیرولا د الله پیغمبر ته وګوره د الله د پیغمبر صحابه او حضرت ابو هريره ته پوښتنه کړه د دین لپاره قرباني څه کړې ده حضرت ابو هريره وای ما به دوه غټي پزماکه کې خو دې د خېټه مې پیدا کې خدا زور به مې ورلور کړو چې زما د خېټې سرمن او د ملا سرمن او جنگي چې لوګي د حالت نه په ما باندې د خېټې درد ناراضي د حالاتو کې دین چلولو